نو امام رازی رحمه الله یو خبر کړي د شیطان څه ده له کومو لارو نه راځي. ګوري طالبانو دی جومات ته چې راننوځئ لار خو به یې که نه. نو طالبانو شیطان په کومو لارو باندې انسان ته ورننوځي؟ څو لارې دي د شیطان. یوه لاره د شیطان طالبانو شهوت ده. د شهوت له لارې نه دی غواړي چې ننوځي. یوه لاره د غضب ده، یوه لاره د هوا ده. د څلور لارې سولې د انسان. خبر خو پوه سولې چې انسان کې شهوت غالب سی په خپل ځان ظلم کوي، چې انسان کې غضب غالب سی په بل ظلم کوي، چې انسان کې هوا خواهشات غالب سی په رب ظلم کوي، د رب په حق تعدا کوي. الله دې موږ د درې واړو نه وساتي. طالبانو ورونو امام رازی رحمه الله لیکي وایي د شهوت نتیجه په انسان کې دوه سپک صفات دي. کله چې انسان باندې شهوت غالب سی حرص او بخل پکې پیدا کیږي. انسان بخیلم سی او انسان څوکم سی حارسم سی. کله چې انسان کې غضب پیدا سی دوه صفته پکې پیدا کیږي، کبر پکې پیدا کیږي او عجب. عجب دا معنی ځان ډیر غټ ورته ښکاري، نور خلک واړه ورته ښکاري. او کله چې انسان کې هوا او خواهشات پیدا سی نو انسان کې کفر او بدعت پیدا کیږي. الله دې موږ له دواړو نه شپږ واړو نه وساتي. خبر پوه سي درې لارې د شیطان سوې: شهوت، غضب چې یو سړی ډېر هر وخت غوسه او بل هوا. نو هغه چې د انسان کې چې څوک پیدا سی شهوت، دوه صفت انسان کې پیدا کیږي: بخل، حرص. انسان ډېر حارس سی. انسان کې چې غضب پیدا سی مغرور ډیر وي او ځان ډیر غټ عجب کبر پکې پیدا کیږي. او انسان کې چې څوک پیدا سی هوا خواهشات به طالبانو بدعت ډیر کوي او کفر ډیر کوي. به طالبانو دغه و صفات چې الله کې را پیدا انسان په یو سړي کې را پیدا کی نو وم صفت د دغه واړو زیږنده ده. بیا د دې شپږ واړو زیږنده وم صفت ته چې هغه حسد ده، چې الله انسان بخیلم کی، الله انسان حارسم کی، الله انسان کبرجنم کی، عجبم کې پیدا سی، کفر و بدعتم پکې پیدا سی. به انسان کې څوک پیدا کیږي؟ حسد پیدا کیږي. نو طالبانو امام رازی رحمه الله وی په انسان کې تر ټولو نه هغه انسان کې طالبانو تر ټولو نه هغه انتهایی بد صفت په انسان کې حسد ده. دومره لوی بد صفت ده طالبانو ورونو. اخلاق الذمیمه انتهایی بد صفت په انسان کې دی چا ده؟ د حسد صفت ده. موږ پس په دغه ځان خلاصو چې خو دا حسد د علماو منځ کې تقسیم ده. په دې ځان اصلاح یې څنګه وکړو؟ په تزکیه د نفس کې څه طالبانو د علم د تصوف کې هغې کې په دې کار کیږي چې ته څنګه د ځان نه حسد ورک کړې. کله تا داسې یو کتاب ویلی ده چې په دې کوشش وکړي چې ته له ځان نه څوک ورک کړي. حسد ورک که له ځان نه، که تا کې دا صفت و مه پیدا کوه. نن طالبانو حسد کم اندازه باندې ده. لوی علما دي، مجاهدین دي. تاسو طالبانو درته معلومه ده که نه د جهاد په سنګر کې د یوې دلګۍ د بلې دلګۍ سره څومره حسد ده. سره له دې چې د الله په لار روان دي، د یو عالم له بل عالم سره، د یو مجاهد له بل مجاهد سره، د یو معلم له بل معلم سره، د یو استاذ له بل استاذ سره. نو دا طالبانو یو بد صفت ده. د ټولو اخلاقو ذمیمو بد صفت هغه حسد ده. حسد چې سړي کې پیدا سو، بخل پیدا کېده، ووړه بد صفات پیدا کیږي، انسان هلاکت ته رسوي. مونږ کله په اصلاح باندې کار کوو چې څنګه ځان تر څوک وساتو. مونږ ته وایي هغه دې ته وایي تصوف، دې ته وایي پیر صاحب سره لاس هغه که میلاو که استی بیعت سو، بس تی زه خپل کار کوه، بس چې چا درته ویلی چې څوک یې مرید یم، بس همدې ته پیر وایي. او چې کله مازې کېناستې دغه جې کې الله وایه وایه بس. نور خو طالبانو دا مدرسه چې ده دا د خانقاه مدرسه، دا داسې مدرسه ده چې انسانانو کې څوک صفر ته بوزه، حسد صفر ته بوزه. طالب جاهل و که نه و، نحوه کې چې مدرسې ته لاړو، د نحوي مدرسې ته طالبانو ګرا پې څوک که ورته نحوي تر جوړ کړ. چې د فقه مدرسې ته لاړو فقه یې ور زده کړله، چې تفسیر مدرسې ته لاړو تفسیر یې ور څنګه که
نو خو چې د تا مدرسې ته څوک درغی نو که ته نر یې له هغه طالب نه حسد وباسه ته بیخي پیر نه یې بیا پیل یې چې ته له یو شاګرد د تا مدرسې ته درغی حسد یو مرض ده او د تزکیې مقصد دا د الله عز وجل وی یزکیهم ویعلمهم الکتاب یزکیهم کوم انسانان چې له حسد نه ډک وي یزکیهم دغه مربیانو پیران علما د علم باطن د دوی تزکیه کوي معنا هغه حسد تر نه له بیخ نه باسي کله دې تېر ویستلی ده نن چې ډېر لولې حسدان دي هم دغه پیران دي طالبان الله دې دوی په حال باندې رحم وکړي دا باطل درته یادوم طالبان که نه ښه خلک هم الحمدلله شته خبر پوه شولې چې دا اوس ته ملا ورته یاد کوي مه کوه دا وابي ټول عمر یې په همدې نو حسد څو که نه تا نه ده وتلی تا شاګرد نه به حسد چېرته وځي الله دې موږ په حال رحم وکړي دا طالبانو لویه نښه ده چې ملا ورته یاد کوي وایي ورکه وی ورکه بیخي سړي بچی ده نه هغه بله تبلیغیان چې ویلي سړي دیوبندیان به ورکه دا بیخي سړي زمون نه دي ښه بله ډله بیخي ښه نو څوک ولي خو موږ سم خلک یې که نو خو همدا حسد څو کوي نو چې تا پیر نه دا نه ده وتلی الله دې موږ په حال رحم وکړي وی طالبانو ابلیس یو ورځ فرعون ته ورغی امام رازي وایي ابلیس فرعون ته ورغی دروازه یې وټکوله شپه وه دروازه یې وایي چې وټکوله ابلیس غږ ورته راوکړه چې څوک یې وی هغه ورته ویلې دا فرعون غږ ابلیس ورغی د فرعون دروازه یې ورټکوله فرعون غږ راوکړه څوک یې ابلیس ورته ویلې زوی دې مړ څه کله خدای ته تا ویلې زه خدای یم نو که خدای وایي زه به دې پېژندلی وم که تا ویلې انا ربکم الاعلی زه دې کله وپېژندلم نو خو رب خو نه یې که نه خپل منځ کې خو سره پوهېدل چې داسې ګپې جوړه کړې ده انسانان غلطوي کله چې ورننوته نو ابلیس ورته ویلې چې فرعون که ته الله وایي زه به دې پېژندلی مدیر زه له دې نه به تیر سره زه ګپ شپ ولګوو که زه صحیح ده چې کېناستل وي دا فرعون ابلیس ته ویلې اتعرف فی الارض شرا مني ومنک له ما ګپ و شپ به ولګو وي له ما او له تا نه په دنیا کې شر بل څوک سته وی ده ورته ویلې نعم الحاسد حاسد طالبانو له ما او د تا نه بتر ده وبالحسد وقعت في هذه المحنه د حسد دی وجه نه د دغه وجه نه نن ابلیس راته ویل کېږي ټول انسانان مې وی لکه شیطان دسې کافر هم وی لکه شیطان دسې مسلمان هم وی یهودی هم وی شیطان نصرانی هم وی شیطان ټوله دنیا طالبانو په رټلو باندې راغلی ده که نه دا هم ډېر خطرناکه حالت ده که نه چې ټول خوله در پسې خلاصه کړي که نه بس همدغه خوله باندې چې نور هېڅ دې وم نه وهي تنا چې دا در پسې غږېږي دا خو هم څه وړه خبر نه ده که نه دا د ابلیس طالبانو اقرار ده په دې باندې چې تر ټولو نه لوی بد څه شی ده الله دې موږ له حسد نه وساتي زه طالبانو انشاءالله کوشش کوم چې وخت پیدا کړم زه تاسو ته بیا داسې یوه جمعه که درته یو کتاب وایم چې زه تاسې په تزکیه د نفس باندې پوه کړم چې د تزکیه د نفس بیا تاسې د چا نه مریدان سې خپله به پوه سئ پرې باندې چې مونږ اوس طالبانو تاسې دلته د ترجمې ته راغلي یئ که نه دومره لرې لرې ولایتونو نه راغلي یئ د افغانستان هدف مو سته و څه هدف مو ده یو څه علم زده کوئ که په دې پوه سئ چې د مونږ دلته علم نه زده کېږي قسم په الله که ولا چې پړی څوک در کې واچوي که پاتې سئ خو یو هدف دپاره نو هدف په لاسته کوئ بیا ځئ که نه نو ته چې پیر ته ورغللې نو ته له مرضونو نه ډک یې له ډېرو مرضونو نه حسد کبر غرور پیر ته چې ورغللې ته به اول داسې پیر پیدا کوې چې هغه پیر څوک وي خپله خالي وي له هغه صفاتو نه او سړی چې نحوي نه وي طالبانو صرفي نه وي په قرآن تفسیر نه پوهېږي هغه نه ترجمه کوئ ګرځئ که نه ګرځئ افغانستان کې چې داسې یو عالم پیدا کړي چې د ما علمي ارتقاو کې ورځئ نو پیر ته هم طالبانو داسې پیر واورئ د شهرت پسې مه منډې ویل پیر هغه پیر ونیسه ته ځان سره یې ورې فکر وکړه چې ده څومره اصلاح ځان کې راوستلي څومره کبر ده څومره غرور ده څومره صفر ته دا حالتونه راوستلي دي دغسې تجربه که ته مه ګوره چې دا غټ پرېږده خپل کار به کوي غټ په دې باندې فکر وکړه چې څومره اندازه ده په ځان کې اصلاح راوستلې په سمه معنا یې واوره په سمه معنا یې تجربه که پس له هغه نه بیا ورسه چې په تا کې هم تزکیه راولي تا نه هم حسد صفر ته راولي تا نه هم هغه مرضونه همداسې ټول باطني مرضونه صفر ته راولي کله چې ته جامعې ته راغللې حاسد به نه یې که تا چېرته له یو مجاهد بل مجاهد سره وجې کې وظیفه وله تا کې به حسد نه وي
او که چېرته یو ملا له تا نه ښه ملا او د هغه خبره درته واوره تا باندې ډېر خوند یې درکړه هېڅ بد دې پسې ونه ویلی نو بس تا کې حسد نسته رسیب او که د پیر بیا کار ور نه کړي یو څه وخت دې ورسره تېر کړه کار یې ور نه کړه ستې خو دا څه دي تا پلار نه ده که نه اوس تاسې چې دلته طالبانو ترجمې ته راغلي په منځ د میاس کې تلای سئ که نه سئ تلای سئ که نه وایي پیدا یې ونه کړه چې نه تېر زده کېږي یالله کډه بار کې ځه نو طالبانو که پیر سے محترم بیا دې تا اصلاح نه شوه کولی ټول عمر به ته ورسره یې که اصلاح یې نه شه کولی بستره بار که یو بل پیر پیدا که ځکه ته مریض یې اوس ډاکټر ته چې ورځې هره ورځ دې تا تداوي کوي له هغه ډاکټر سره ښه نه سولې تر مرګه به ورسره یې که بل ډاکټر ته به ځې نو طالبانو د اصلاح دپاره چې د ځانونو اصلاح وکړي دا د تصوف اصلي څوک ده الله عز وجل دې موږ علما د تزکیې د علما هم جوړ کړي موږ طالبانو د اسلام په تاریخ کې ځان ته مستقلې مدرسې درلودلې د خانقاو په نامه باندې هغې کې به د طالبانو تزکیه د نفس کېدله الله عز وجل دې موږ او تاسې هم تزکیه د چا وکړي د نفس وکړي